الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سورة الأنعام آيات نمبر يوصل التبنزوس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأنعام آيات نمبر يوصل التوپنزوست د دې آیاتونو مناسبت له مخکې آیاتونو سره مخکې آیاتونو کې الله تعالی وفرمایل چې موږ دا آسماني کتاب تاسو ته ځکه نازل کړو چې بیا تاسو په قیامت کې عذر ونه وایاست چې دا آسماني کتاب خو مخکنیو قومونو سره و یهود نصارا موږ له هغې نه غافل وو نو الله وایي ما دا کتاب نازل کړو چې دا عذر م ختم سي او یا په قیامت کې دا ونه وایاست چې که یا الله موږ ته د کتاب را کړی وای موږ به ډېر سخت په هدایت برابر وو الله تعالی وفرمایل وای ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وای تر څو دا ونه وایې چې دا آسماني کتاب خو مخکنیو ډلو باندې نازل وو وان كنا عن دراستهم لغافلین او یقینا موږ د هغې له درس و تدریس نه بې خبر وو نو الله تعالی ویل دا کتاب مې ځکه نازل کړ قرآن تاسو په دې ایمان راوړی او په قیامت کې تاسو بانی ختم سي د تاسو خبرې ختم سي د قرآن نزول کې دا حکمت د دې آیت مناسبت له دې سره څه ده د دې مناسبت دا ده چې هر کله چې قرآن نو له دې نه معلوم شو چې قرآن کامل حجت ده قرآن دا د بشریت د هدایت لپاره کافي ده قرآن دا د دې لپاره کفایت کوي چې نور د بنده عذر ختم سي د الله په حضور کې نور بنده د الله په حضور کې آنې بانې نسي کولی قرآن داسې یو کافي او کامل حجت ده نو له دې سره دوی نور انتظار لري چې نور څه دې راسي نور انتظار باید دوی ونه کړي الله تعالی فرمایي هل ینظرون آیا دوی انتظار کوي نظره ینظرو په معنا د انتظره ینتظرو باب دی مجرد ده خو معنای دی افتعال ده هل ینظرون هل ینتظرون آیا دوی انتظار کوي بیا دا ظاهرا استفهام ده خو معنا دی انکار پکې ده استفهام انکاری ده یعنی ما ینتظرون دوی انتظار نه کوي دا د مکی قریش دا مشرکین چې په دې قرآن ایمان نه راوړي نو په دې دی ولې ایمان نه راوړي دوی د بل څه انتظار کوي په ځکه ایمان نه راوړي هغه څه شی ده دلته بیانوي هل ينظرون آیا دوی انتظار نه کوي الا ان مگر د دې خبرې تأتيهم الملائكه سراد شي دوی ته ملائكه دوی د دې خبرې منتظر دي چې دوی ته ملائكه راشي ملائكه العذاب ملك الموت راشي دوی ته بیا به دوی ایمان راوړي او یأتي ربک او یا راشي دوی لره رب ستا
راشد دویته ربستا راتلل پدې یاتی یا ربک پدې کې د علما و دوه رای دي یو د سلف و ده د صحابه و تابعین تبع تابعین ائمه مجتهدین صحابه تابعین ائمه لکه امام ابو حنیفه امام مالک احمد ابن حنبل امام شافعی رحمهم الله جميعا یو د سلف و رای ده یو د متأخرین سلف پدې کې وای دا راتلل دوه قسمه دي یو د بنده راتلل دي لکه زه راسم ته راشي ګاډی راشي د مخلوقاتو راتلل دي مخلوقات چې له یو جنه بل جي ته راځي انتقال پکې راځي نقل پکې راځي لکه زه له کور نه جومات ته راغلم په اوس په کور کې نه یم دلته یم له دې جنه به جومات نه به کور ته لاړ سم بیا به دلته نه یم کور کې به یم د مخلوق په تلو راتلو کې انتقال راځي له یو جنه بل جي ته نقل راځي یو د مخلوق راتلل دي یو د الله راتلل دي وای الله راتلل کوي کما یلیق بشانه و جلاله لکه څنګه چې د الله له شان او جلال سره مناسب دي څنګه به راشي دا چې نور پوښتنې مه کوه چې څنګه د الله له شان سره مناسب وي هماغسې به راشي دا د سلف و رایه ده د سلف و رایه ډېره اسانه او ډېره محفوظه ډېره ښه رایه ده بس له ډېرو لانجو چې خبر خلاصه سوه دا ټولو صفاتو کې دا خبره زده کوي یو ګوره دي ما ودي تا زم لیدل کوم مخلوق هم لیدل کوي ته هم لیدل کوي الله هم لیدل کوي دا لیدل د بنده صفت هم سو لیدل د چا صفت هم سو د الله خو اوس فرق لري زه او تاسې لیدل کوو په سترګو شی وینو داسې رډې رډې سترګې هم دي نږدې شی وینو لرې نه وینو غټ وینو واړه نه وینو په رڼا کې وینو په تیاره کې نه وینو د دیوال دا خوا وینو اخوا نه وینو داسې کیسې دي الله داسې لیدل کوي لکه ما ودي تا نه دغه داسې لیدل نه دي چې غټ به ویني واړه به نه ویني په رڼا کې به ویني په تیاره کې به نه ویني دیوال دا خوا به ویني اخوا به نه ویني په دې یو کې هم د مخ په شان نه ده د الله داسې لیدل دي لکه د الله له شان سره سي مناسب دي نه غټ غواړي نه وړ غواړي نه رڼا غواړي نه تیاره غواړي نه دا خوا غواړي نه اخوا غواړي توره تیږه په توره شپه کې چې د تیږې منځ کې یو شی وي الله یې ویني ما ورته یې نه ویني په ټولو صفاتو کې دا زده کوي د الله تعالی اغه توحید سوای توحید الاسماء والصفات اغه توحید دا مطلب چې کوم صفات چې ته الله ته ثابتوي اغه بل بنده سره نه مشابه کوي نو دلته سلف دی سوای آیا دی انتظار نه لري مگر د دې خبرې چې راسه دی ته ملائکه او یاتی یا راسه دی لره ربک ربستا په دې راتللو چې د الله له شان سره مناسب وي خبر اخلاص سو. نور کیف کان مخته معلوم نه متأخرین حضرات اغه وای دلته تقدیر دی مضاف ده تقدیر دی مضاف ده و توجیه بیا بلم کو وای څنګه ده او یاتی یا راشی عذاب ربک دی انتظار نه کوي مگر دا سراش دویته عذاب ربک عذاب دی رب دیتا دا یو یا وای دا یاتی فعل ده ربک فاعل ده مفعول به محذوف ده او یاتی ربک بالعذاب او یا راتللو کې دې تا رب بالعذاب په عذاب باندې نو دې انتظار نه کوي په قران ایمان نه راوړي دا مشرکان دې مکه نو دې انتظار نه کوي مگر دې دې سراس دې ته ملائکه العذاب او یا راتللو کې رب دې تا بالعذاب په عذاب باندې مفعول به محذوف دی مفعول به محذوف لوجد قرائننا او یاتی یا راش بعض آیات بعض آیاتنا ربک دی پروردگار دی تا پروردگار بعض آیاتنا راسی علایم راسی لدی آیات ربکنا دی قیامت علایم مراد دی نو دا دی مکی مشرکان زکا ایمان نراولی پا قرآن دی انتظار کوي دی چیش انتظار کوي دی بلش انتظار نکوی مگر دا سیاخ ملائکت العذاب راسی یا اللہ تعالی عذاب راسی یا دی الله تعالی عدل علایم راسی دی قیامت علایم راسی لکه المر له مغرب نه راوخیزي اوس خو المر له المر خاته مشرق نه خیزي په مغرب المر پریواته باندې پریوزي ولټه کار وسی له مغرب نه راوخیزي مشرق ته روان سي یا بعضی آیاتونه راسی دی رب دیتا جوج او معجوج یا اجوج و معجوج هغه راووزي یا بعضی آیاتونه دی رب دیتا راسی اغه دابه په اخر زمان کې به د صفا له غونډۍ نه یو حیوان راووزي دابه
پاغه کې به د هر حیوان یو صفت وي، لکه د غوا، د اوخ، د آس، د خره، د قچر، د ټولو یو یو صفت به پکې وي. له خلکو سره به خبرې کوي، د مؤمن په ټنډه به مؤمن ولیکي، د منافق په ټنډه به منافق ولیکي. څوک بیا نفی نه شي کولای، د چا اختیار به پکې نور دخل نه لري. هغه دابه به راوځي او د انتظار نه کوي مګر دا سراش دی لره بعض آیاتونه د رب دتا. یوم یأتی، هغه ورځ سراش بعض آیاتونه د رب دتا، لا ينفع نفسا ایمانها، بیا پایده نه لري یو نفس ته ایمانها، ایمان دی دی. لم تکن آمنت من قبل، چې دی ایمان نه و راوړی من قبل، له دې نه وړاندې. د الله تعالی د قیامت علائم سراشی، بیا په هغې ورځ باندې ایمان فایده نه لري یو نفس ته کوم چې مخکې ایمان نه یې راوړی. په دغو ورځ که څوک ایمان راوړي، هغه ایمان بالکل فایده نه لري. لکه طلوع د شمس من مغربها اوسي، لمر له لمر پرېوتنه راوخېځي له مغرب نه، نو که په دې وخت کې یو څوک ایمان راوړي، دا ایمان یې فایده نه لري. یا لکه دابه چې له کله له ځمکې نه راوځي، هغه حیوان د صفا له غونډۍ نه راوځي، له خلکو سره خبرې وکړي، په دې وخت کې که څوک ایمان راوړي، د ده ایمان فایده نه لري. یوم یأتی، په کومه ورځ چې راسي بعض آیاتونه د رب دتا، لا ینفع، فایده نه لري نفسا، یو نفس بشری لره ایمانها، ایمان د دې نفس. لم تکن، چې نه و دغه نفس آمنت، چې دې ایمان راوړی من قبل، له دې نه وړاندې. او کسبت فی ایمانها خیرا، یا دې تحصیل نه یې کړی په دې خپل ایمان کې خیرا، د نیکو اعمالو. که یو څوک مؤمن وي تر دغه وخته پورې، خو په ایمان کې افعال خیر نه یې کړی، لمنځونه یې نه کول، روژې یې نه نیولې. کله چې طلوع د شمس من مغربها وسوه، چې لمر له لمر پرېوتنه راوختل، آفتاب کې از مغرب طلوع کړ، ده لمنځونه شروع کړل، دغه لمنځونه به ده ته فایده نه لري. ولې د مخکې دا لمنځونه نه کول؟ ایمان بیا فایده لري، عمل صالح به یې فایده نه لري، ځکه مخکې ده نه ده کړی. قل انتظرو، تو اوایه دې مشرکانو ته چې تاسې انتظار کوی، انا منتظرون، یقینا موږ انتظار کوونکي یو. ای مشرکانو، تاسې خو په قرآن ایمان نه راوړئ، تاسې د دې خبرو انتظار کوی، بس انتظار کوی، زم له تاسې سره انتظار کوونکی یم. ان الذین، دا خلاص د دې آیت مناسبت په دې کې، په دې مخکې آیتونو کې الله تعالی په مشرکینو باندې رد وکړو، د مکې په مشرکینو. مشرکینو په قرآن ایمان نه راوړ، انتظار کول تر څو دوی ته ملائکة العذاب راشي، د الله تعالی عذاب راشي، یا د قیامت علائم راشي. الله ورته ویل دا انتظار مه کوئ، د قیامت علائم چې راشي بیا ایمان فایده نه لري، چې کوم نفس مخکې ایمان نه یې راوړی. په دغو 95 نمبر آیت کې الله اوس په یهودو په نصاراو رد کوي، په مشرکینو رد وسو، اوس په یهودو نصاراو رد کوي. دا یهودیانو نصاراو دا خپل دین ټوکړه ټوکړه کړی ده. دا موږ تاسې مسلمانانو الحمدلله دا دین هم ثابت ده، د دین اصول هم ثابت دي، هیڅوک هم پکې انکار نه کوي. ټول مؤمنان وایي یو الله ده، واحد لا شریک. ټول مؤمنان وایي محمد صلی الله علیه وسلم نبی آخر زمان ده، خاتم النبیین ده. ټول وایي دغه یو قرآن ده. په دنیا کې داسې مسلمان نشته چې ځان ته مسلمان ووایي له دې قرآن نه غیر بل قرآن ومني، داسې مسلمان نشته ده. ټول مسلمانان چې چېرته هم دي وایي پنځه وخته لمونځ ده. ټول مسلمانان ته وایي امنت بالله، وایي امنت بالله وملائکته وکتبه، کوم چې په حدیث جبریل کې بیان ده. زموږ الحمدلله لوی د الله تعالی فضل ده. راغلو قادیانان، قادیانان مسلمانان نه دي ګوري، هغه په ایمان کې نه دي داخل، هغه کافران دي. هغه د ایمان اصول موږ سره نه مني، ختم النبوت نه مني، هغوی دغه قرآن نه مني، وایي هلته بل کتاب هم نازل ده. خپل مرزا غلامت قادیانی باندې یو شی وایي، هغو ته مسلمان ویل کفر ده. قادیانی ته که څوک مسلمان وایي، په دې باندې سړی څنګه کیږي؟ کافر کیږي. په دې کې به ډېر احتیاط کوي. نو زموږ الحمدلله دا دین ثابت ده. اختلافات شته، خو هغه اجتهادي اختلافات دي. هغه څنګه دي؟ هغه په اصولو کې نه دي ګوري، په اصولو په عقایدو کې بالکل د مسلمانانو اختلاف نشته. هغه د مذاهب و اجتهادي اختلافات دي. په لمانځه کې برا فلیدین کوي که بې نه کوي، آمین بالجهر به وایې که بې نه وایې، دارنګه قراءت خلف الامام به کوي که بې نه کوي. هغه کې د صحابه هم اختلاف و. یو صحابي به یو قسم عمل کول بل قسم. په دلایل سي تخپله سیم الله دې موږ تاسو ته
واقع علم نصیب کی اللہ دے رب برخ کی سی مطالب کی وکڑے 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 تا تب معلوم سی سی دل تبدی کی ار اخوات دلائل شتا یا دی یو دلیل کس قوی دی بل کمزور یادا یادا اگر زان تا خبر دا پو اصول کی اختلاف نشتا دا خبر زدہ کی دی یہودیان دی نسوارا و پو اصول کی لانجر دا نسوارا ندی دا کرسچن سی ارتوائی دا امریکانیان و روپایان وزدہ پو خدای کم ندی سر متفق سو کوئی عیسیٰ دی اللہ زوی دا سو کوئی نا عیسیٰ او اللہ او روح القدس جبرائیل دا دری سر یو خدای دا اول یو بیل بیل بیا بل خدای دا سو کوئی نا عیسیٰ سیو دا مریم دا دی اللہ تعالی زوجو او اللہ تعالی نعوذ باللہ من ذالک خدای دای خاوندو عیسیٰ جن را پیدا سو دا سناشنا کتابون خوی دمر کتابون دی توراتون سر حساب کی پوی حسابو لو بیم سترشی انجیلون پسی هم دا غسی قسم قسم کتابون دی اللہ نبی علیہ السلام تو اسلام تو ایسی تاس پا دو غوڑلو کی نیاست تو دی غوڑ ڈلو ننی اچا سی دین ٹکڑے ٹکڑے کرد ان اللذین یقنن اغاکسان فرقو دینهم فرق یفرق تفریق چاش ٹکڑا ٹکڑا کرد دا خپل دین پا خپل خدای کم لانجی لری پا اسمانی کتاب کم لانجی لری پا انبیاو کم لانجی لری وکانو شیعن او دی والدل دلی شیعا دا جمع دی شیعتون دا شیعا دلی توائی لست منهم تو نیه لدوی نفی شیعن پا حج کی تو لدوی نفی حج کیم نیه یعنی دی پا دین دی پا قیده کی تو دخالت نلری انما خبر دا دا بلن دا امرهم شان دی دوگو یهودو نسوارا و الالله دا اللہ تا گرزی دون که دا ثم ینبئهم بیا با اللہ تلا دوی تا خبر ور کی نبأ ینبئ تنبیئ باب دی تفعیل دل نبأنا نبأ خبر توائی نبأ ینبئ تنبیئا فهو منبئ خبر ورکول بیا با اللہ تلا دوی تا خبر ور کی بما پا اغت سکانو یفعلون سدی والدی غیفی لکول من جاء بالحسن دی طول پا دریو ڈلو ردو سو پا مشرکینو پا یهودو پا نصاراو حاصل بیانوی او دی مومنانو تائیدو سو دی موحدینو کم سی پا یو کتاب پا یو پیغمبر پا یو دین باندی روان دی دی اغو تائیدو سو وز دی طولو حاصل بیانوی وای موحدینو تب اللہ سواب ورکوی یو پلس او کم سی گمراهان دی غلط کارو نکلی اغو تب اللہ دی بدو عذاب ورکوی خو بدی با یو پو یو عذاب ورکی یو پلس عذاب بنی زکا اللہ ظلم نکی من جا سوک سرات للو کی بالحسن پو خائست فعل بانلی پو خائست عمل بانلی فلہو عشر امثالها اغل ربوی عشر لس چند امثالها دی دی بدلی اغی تب لس بدلی دی نیکیوی کسی که آمدن بکند با یگنی کی برای امی باشد عشر امثالها دا مثل او دا عوض او ومن جاء او کتوکرات للوکی بسیعتی پو بدی فلا یجزا دا تب جزا نور کیگی دا تب سزا نور کی الا مثلها مگر پو مثل دی بدی و کسی کی آمدن بکند ببدی بو جزا دادا نمیشه الا مثلها مگر مثل امو بدی یک سزا و هم لا یظلمون او پا دی گناگارانو با ظلم نکیگی اللہ عادل ذات تا پا گناگارانو پی چام ظلم نکی گناگار تم دی گنا پاندازه سزا ور کئی خوراغلو رحمت دیر زیاد تا سنیکی وکلی بیا یو نیکی ندر کوی بیا یو پا لس باندی زکاغی که خوی تیراز نشتا دا آغا خلاخ خبر دا نو اللہ رحمت زیاد تا هم دا وجه دا پا حدیث شریف کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ تعالی فرمائی وی سبقت رحمتی غضبی و اگه ما رحمتی ما پا غضب باندی وراندی شوی دا ام دا وجه دا سی و نیکی باندی لس چند دا سواب دا او پا بدی که بیای وسزا دا پا غی که بیای لس چند دا ندا تر ام دیجو پوری بست دیدی حاصل داسو سی مومنان و خپل دین ساتل کافران و مشرکان و یهود و نصارا و خپل دین خراب کرد اللہ نبی علیه السلام توی تل دین پا هیچ کم نیه دا مگو تاسی تم وای مگو تاسی دی یهودیان و نصارا و دی مشرکین و پا هیچ دین کم نیو دی مگ دین دی هیچ چا دین سر تعلق و ربط نلری نل مگ دی غوی پا عقاید و پا دی که دخیل یو مگ زان تا عقاید لرو زان تا عبادات لرو اطاعات لرو لغون پا هیچ کم نیو او پا قیامت که با انشاءاللہ اللہ مختلش چند بدلی را کوی
او دې مشرکان گمراهان دي ته الله تعالی سزا او جزا ورکي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یا الله د قرآن کریم ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول او منظور کړي. امين. که څه زیادت شوی ته مخته معافي وکړي. امين. د دنیا او د آخرت سعادت هم نصیب کړي. امين. ایو ملګری دعا غوښتلې والد صاحب ناروغ ده، دعا ورته وکړي الله تعالی دې والد صاحب ته صحت عافیت نصیب کړي، دې ته دې الله تعالی اجر او ثواب ورکړي. نور موږ تاسو خپل یا په کورونو کې څوک الله دې موږ تاسو ټولو ته صحت عافیت را نصیب کړي. کورونو کې بیماران وي الله تعالی دې هغوی ته هم صحت عافیت ورکړي. یا الله ایتا بندگان یو خپل اطاعت و بندگی لپاره روغ جوړ صحت عافیت را نصیب کړه، دنیا او آخرت سعادت هم نصیب کړه. وصلی الله تعالی علی خیر.